بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیات مننه کو له هغه ملګرو نه چې د افغان کرکټ فاونډیشن سره مرسته کړې و. هغه کمپاین چې افغان کرکټ فاونډیشن درلودو د مرستو د راټولولو کوم ملګرو چې پکې ګډون کړی او مرسته کړې هغوی نه ډیره زیاته مننه کوو. نن هغه ستاسو راستول شوې مرستې موږ د کندوز په بېوزلو او اړمنو کورنیو وویشلې. له تاسو نه یو ځل بیا موږ ډیره زیاته مننه کوو چې تاسو له 500 بېوزلو کورنیو سره په کندوز کې مرسته وکړله، د هغوی لاسنیوی مو وکړ. ډیره زیاته مننه. کورم آباد. خدای تعالی تاسو ته اجر عظیم درکړي او هیله له هغه ملګرو دوستانو شتمنو نه کوو چې په دې سختو شرایطو کې په دې سختو ورځو کې لا خپل وطنوالو هیوادوالو لاسنیوی وکړي او مرسته ورسره وکړي. له افغان کرکټ فاونډیشن ډیره زیاته مننه چې زیار و زیامت یې وایست او د مرستو په راټولولو کې یې پوره اخلاص وکړ.